بسم الله الرحمن الرحيم دنيا بخون كسيختان تلابنا مخبل سلام نوح ترامات تاسگران او خجوز زکون کتو وړاندې کوم هیله مند ابتدي د مروغ او جوړ سګي او تر شوه درس مو ګران زده کوونکو چې موږ د ځمکې د حرکتونو په اړه ولوسته موږ مسته چې ځمکه څو ډول حرکتونه لري او د دې تر څنګ وضعي حرکت په اړه موږ بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړي. هیله مند یم چې تاسې زده کړی اوسېږي. نو ګران زده کوونکو د دې تر څنګ کوم کورنۍ دندې چې ما تاسو ته درکړي وو هغه هم باید په سمه توګه سرته رسول سي. ګونو راځي ګران زده کوونکو نن موږ خپل نوی درس موږ نهم لوست د درس عنوان مو ده د ځمکې انتقالي حرکت. نن موږ د ځمکې د انتقالي حرکت په اړه لولو ترڅو چې تاسو ګران زده کوونکو نن د ځمکې د انتقالي په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ او زده کړئ. نو موږ په تېر درس کې د ځمکې په اړه د ځمکې د وضعي حرکت په اړه ولوسته چې د ځمکې وضعي حرکت چې د ځمکه خپله په څلورو ساعتونو کې د ځمکې خپل په محور شاوخوا باندې تاویږي او یو مکمل او بشپړ دور دوره رامنځته کوي. دغه ته د ځمکې وضعي حرکت ویل کېږي چې پایله یې هم همدغه چې د ځمکې د وضعي حرکت له امله څه کېږي شپه ورځ رامنځته کېږي. نو نن موږ د ځمکې انتقالي حرکت په اړه لولو. ګرانو زده کوونکو د ځمکې انتقالي حرکت اول دا وایو چې د څه شي د په شاوخوا کې ترسره کېږي. موږ په تېر درس کې ولوسته چې د ځمکې وضعي حرکت چې ده دا خپل ځمکه خپل په محور شاوخوا باندې دا دوره مکمله کوي، یعنی خپل د محور شاوخوا ته حرکت لري. خو انتقالي حرکت چې ده د ځمکې انتقالي حرکت د لمر په چاپېره یعنی ترسره کېږي. یعنی دا چې ده د ځمکې انتقالي حرکت چې ده د لمر په شاوخوا کې څه کېږي حرکت کوي او همالته څه کېږي ترسره کېږي. یعنی دا د لمر په شاوخوا کې د بل وضعي حرکت چې ده د خپل د محور په شاوخوا کې څه کېږي ترسره کېږي. او د دې ترڅنګ مدار یې بیضوي ده، یعنی د مدار شکل ګرانو زده کوونکو څه ده ګرد نه ده. دغه مدارونه چې دا یعنی ګرانو زده کوونکو دا د ځمکې انتقالي حرکت کوي. نو وضعي حرکت دغه مدارونه ګرانو زده کوونکو په داسې شکل دي ګرد دي، یعنی دغه شی خپله یو دوره څه کوي ګرانو زده کوونکو مکمله کوي. ولې د انتقالي حرکت توپیر د وضعي حرکت نه څه ده؟ یو دا ده چې انتقالي حرکت چې ده د ځمکې انتقالي حرکت همیشه د لمر په شاوخوا کې ترسره کېږي. همدا مدارونه یعنی همدا حرکت چې کوي دا څه شی بیضوي بیضوي شکل ګرانو زده کوونکو کومه شی یعنی دسې په دسې رقم ته ګرانو زده کوونکو څه شی کوي دا حرکت کوي. مدارونه څه شی دي؟ بیضوي دي. د ځمکې انتقالي حرکت مدارونه کوم شکل لري؟ بیضوي شکلونه لري. او وضعي حرکت ګرد شکلونه لري. او د دې تر څنګ ګرانو زده کوونکو لمر د بیضوي په یوه څه شي کې ګرانو زده کوونکو په یو محراق کې ځای لري چې لمر خپله هم ګرانو زده کوونکو د دې لپاره چې د ځمکې انتقالي حرکت د لمر په شاوخوا کې ترسره کېږي. نو لمر خپله هم په همدغه مدارونو کې چې بیضوي حرکت یعنی په همدغه مدارونو کې چې د ځمکې انتقالي حرکت خپل مدارونه مکمله کوي په همدغه یو مدارونو کې یعنی د مدارونو په یو محراق کې لمر څه شی لري؟ ځای لري. نو د دې لپاره د ځمکې انتقالي حرکت د لمر په شاوخوا کې څه کېږي؟ په چاپېریال کې ترسره کېږي. له دې کبله ګرانو زده کوونکو د ځمکې واټن له لمر څخه په دوبي او ژمي کې توپیر لري. نو ګرانو زده کوونکو دغه خپله د ځمکې انتقالي حرکت هم موږ ته د موسمونو یعنی د موسمونو وختونه موږ ته راښيي، د موسمونو وختونه موږ ته راولي، د موسمونو توپیرونه موږ ته ویل کېږي. نو د دې لپاره د حرکت د ځمکې حرکتي د ځمکې انتقالي حرکت چې ده دا موږ ته څه شی ښیي؟ د ځمکې واټن یعنی ځمکه څومره فاصله یا واټن لري له لمر څخه، یعنی ځمکه د لمر نه څونه فاصله لري، یعنی همدا جګوالی. او د دې تر څنګ په دوبي او ژمي کې هماغه خپل توپیر یعنی د موسمونو توپیر ښیي. د دې تر څنګ ګرانو زده کوونکو نږدې څو ته ګرانو زده کوونکو نږدې واټن یعنی د ځمکې نږدې واټن له لمر سره څو ده؟ 150 میلیونه کیلومتره ده. او ډېر لرې واټن 125 میلیونه کیلومتره ده چې پر مدار باندې په یوه ثانیه کې د 10 کیلومترو په چټکوالي ترسره کیږي. چې دا چې وګورم زه کوم دا د ځمکې انتقالي حرکت چې تاسو پرې پوښي اوسې که چې تاسو نه پوښتنه کیږي چې د ځمکې انتقالي حرکت چیرته ترسره کیږي، تاسو ورته څه وایي؟ د لمر په شاوخوا کې ترسره کیږي. او د دې تر څنګ مدارونه یې کوم شکل لري؟ مدارونه یې بیضوي شکل دي. د همدغو مدارونو په محراق کې لمر هم ځای لري چې همدې لپاره د ځمکې حرکتي انتقال د لمر په چاپېریال کې څه کېږي ترسره کېږي. او د دې تر څنګ موږ ته دا راښيي چې ځمکه له لمر سره څومره لرېوالی او نږدېوالی لري. واټنونه یې ښيي. او د دې تر څنګ د دوبي او ژمي څه شی موږ ته راښيي؟ د دوبي او ژمي توپیر. د دې تر څنګ ګرانو زده کوونکو تاسو راشئ د کتاب په 21مه پاڼه کې دلته موږ ته ویل شوي دي چې دا د لمر وړانګې په هره میاشت کې له کومه خواو نه کومه خوا ته څه کېږي عمود وړانګې لري. یعنی لمر په مثلا همال میاشت کې څه رقم
وړانګې لري، یا یعنی داسې عمود دی یا افقي ده. د دې په اړه دلته موږ ته معلومات راکړی چې په پسرلي کې د لمر وړانګې د استوا په کرښه باندې عمود وي، او هغه هم د اوړي په لومړي باندې. یعنی په پسرلي کې د لمر وړانګې په کم کرښه باندې د استوا په کرښه باندې عمود وي. د دې تر څنګ ګران زده کوونکو، د چنګاښ لومړنۍ ورځ چې د دوبي د فصل پیل وي، او د لمر وړانګې د سرطان په دایرې باندې عمود ځلیږي. ګران زده کوونکو، د چنګاښ هماغه لومړۍ ورځ چې موږ د دوبي د موسم له پیل وایو، په دې وخت کې د لمر وړانګې چې د سرطان په دایرې باندې په کومه په دایرې باندې دې وخت کې د سرطان په دایرې باندې څه کېږي؟ عمود ځلیږي. ولې موږ ویل چې په پسرلي کې سرخان ځلیږي، په پسرلي کې د لمر وړانګې د استوا په خط باندې څه کېږي؟ عمود کېږي. ولې په دوبي فصل کې، د دوبي په موسم کې د سرطان په دایرې باندې عمود ځلیږي. او د دې تر څنګ د کلي په لومړیو کې د مني د فصل پیل او د لمر وړانګې د استوا په کرښه باندې عمود لګېږي. بیا کله چې د تالي په لومړۍ یعنی تله چې دا میاشت را پیلېږي، د دې میاشتې په پای سره د مني فصل هم پیلېږي، نو دوی وخت کې د لمر وړانګې بیا هم په کومه کرښه باندې د استوا په کرښه باندې عمود شکېږي لګېږي. او د جدي یا مرغومي په لومړیو کې د ژمي فصل پیل او د لمر وړانګې د جدي په دایرې باندې شکېږي عمود لګېږي. چې کله چې د جدي میاشت شروع کېږي، نو د جدي د میاشتې په پیل کولو باندې د ژمي موسم هم پیلېږي، نو په دې وخت کې د لمر وړانګې د جدي په دایرې باندې شکېږي عمود لګېږي. د دې تر څنګ له بلې خوا د سرطان یعنی همدا د چنګاښ د میاشتې لومړۍ نېټه د لمر وړانګې د ارکتیک شمالي د شمالي عرض 6.2 درجو کې له شانه څه کېږي؟ مماس تېرېږي، او ټول شمالي قطب د لمر وړانګې لاندې څه کېږي؟ راځي. خو په جنوبي قطب کې ګرانو زده کوونکو، د لمر وړانګې نه لیدل کېږي، ځکه په شمالي قطب کې 6 میاشتې ورځ وي، او جنوبي قطب کې 6 میاشتې شپه اوسېږي، یعنی ماسته راځي. نو د دغې په خلاف د جدي یعنی دا د مرغومي په لومړۍ کې د لمر وړانګې د انتارکتیک یعنی د انتارکتیک په دایره کې څه شی کېږي؟ په دې دایره کې هم مماس تېرېږي، ټول جنوبي قطب د لمر د وړانګو په وسیله روښانه کېږي، او په جنوبي قطب کې 6 میاشتې ورځ ماسته راځي، چې دا حالت د شمالي قطب په خلاف ده. نو دا یې ګرانو زده کوونکو، د لمر وړانګو ښودلې په مختلفه موسمونو کې، په مختلفه میاشتو کې، چې څرنګه په کومه دایرې باندې په کومه کرښه باندې عمود لګېږي. یعنې مطلب دا ګرانو زده کوونکو، موږ د ځمکې د انتقالي یعنی حرکت په اړه دا باید ووایو چې د ځمکې انتقالي حرکت موږ ته دا مرسته کوي چې تر څو موږ هماغه موسمونه خپل څه کو وپېژنو. او د دې تر څنګ چېرته دا ترسره کېږي؟ د لمر په شاوخوا کې دا څه کېږي؟ ترسره کېږي، او بیضوي مدارونه لري. نو دا ګرانو زده کوونکو، د نن ورځ درس چې باید تاسو په سمه توګه زده کړی اوسېږي. هیله مند یم چې تاسو نن د ځمکې انتقالي حرکت په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړی اوسېږي، او زده کړی هم اوسېږي. لاړ بس د کورنۍ دندې په لور، تاسو کورنۍ دنده هلته څو پوښتنې دي، تاسو کولی شئ چې د پوښتنو ته بېرته اسانه سره جواب ورکړئ. بېرته ما ته په کومنټ کې راولېږئ، ځکه چې تاسو اوس د ځمکې هم د وضعي او هم د انتقالي حرکت په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ. نو تاسو ته به ډېر اسانه وي چې بېرته ما ته په کومنټ کې د دې پوښتنو جوابونه راولېږئ. د دې تر څنګ که غواړئ چې د جغرافیې درس په سمه توګه مطلب او مفهوم واخلئ، نو نوي درس ته په بشپړ ډول آمادګي ولرئ، چې د موږ دویم څپرکی شروع کېږي. د افغانستان موقعیت او څلور خواوو په اړه ولولو، چې ځکه چې ګرانو زده کوونکو، موږ ویلي چې جغرافیه خپله موږ ته موقعیتونه د ځمکې د کایناتو ټول شیانو معلومات څه کې موږ ته راکوي. نو د همدې لپاره موږ به په نوي درس کې د افغانستان د موقعیت په اړه، د آب و هوا په اړه، باید د ټول په اړه به څه کو معلومات ترلاسه کړو. نو مخکې له دې نه چې زه تاسو ته درس د جغرافیه وړاندې کړم، تاسو باید د درس متن د مخنیو دفعه تر آخره ولولئ، تر څو چې زه راځم تاسو ته تشریح کړم، تاسو په سمه توګه د همدغه درس د نوي درس مطلب او مفهوم اخلي. او د دې تر څنګ که غواړئ زموږ نور ویډیوګان څخه ګټه واخلئ، زموږ ویډیوګان لایک او چینل مو سبسکرایب کړئ، تر دې چې زه تاسو راځم او د جغرافیه نوی درس تاسو ګرانو خوږو زده کوونکو ته وړاندې کوم. تاسو په لاله پاک سپارم. الله پامان.